نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یقینا تورنګزو ته مونږ په ډېرو موکو راغلي یو، ډېرې پیرې راغلي یو او د دې ژبې د برکت راغلي یو او دې ژبې سره چې چا هم مینه کړې ده نو هغه خلک د مرګ نه پس هم نه دي ورک شوي او په ژوند یې هم خلک قدر کوي، خلک ورسره کینی، خلک ورته د احترام په نظر ګوري. دغه شان د ډېرو خلکو په شان اول خان رسوا دا هم د دې تورنګزو یو نوم دی، یو شخصیت دی او یو داسې پیژندل شوی نوم چې د مرګ نه پس د هغه د صلاحیت په وجه او د هغه د ډېر کوششونو د وجه د هغه د خپل ژبې سره د تړون په وجه د هغه د پښتو ادب سره د لګاو په وجه نن د هغه د مرګ نه پس هم د هغه په قبر د ګلونو صدرونه غوړېږي. دا 18مه کلیزه ده د هغوی او مونږ هم چې راغلي یو نو بالکل د هغوی په نوم دلته راغلي یو، د هغوی حجرې ته راغلي یو او د هغوی په حجره کې مو د هغوی په فن خبرې اورېدلې دي، د هغوی په ژوند هم خبرې اورېدلې دي. او قدرمنو اپوهان وایي چې په هوښیار هغه خلک دی او د مرګ نه پس هغه خلک ژوندي پاتې کېدي چې کم خلک په ژوند کتاب ولیکي او یا داسې کتاب نشي لیکلی چې یا داسې څه کار وکړي چې د مرګ نه پس په ده څوک کتاب ولیکي. نو دغه دواړه صلاحیتونه چې د په رسوا صاحب کې وو، اول خان رسوا صاحب کې، چې هغه د کتابونو خالق هم او د هغه په هغه باندې کتابونو کې مقالې او کتابونه هم ولیکلی شو. او دا خو ژوند دی د اول خان رسوا سره به هم اثر ډیر زیات خلک وو. یعنې نن چې کومه 18مه کلیزه کېږي د نن نه 18 کاله وړاندې به په دغه ورځ د هغه سره ډیر خلک نور هم وفات شوي وي، خو هغې به تقریبا زیات نه زیات تر د 40 پورې یاد شوي وي. دا د لیکوال خاصه ده چې دی به د خپل فن په وجه، دی به د خپل ژبې په وجه، دی به د خپلو صلاحیتونو په وجه د مرګ نه پس هم یادېږي. تاسو رحمان بابا ته وګورئ چې په سلونو کاله په هغه وخت کې نه میډیا وه، په هغه وخت کې نه اخبار و، په هغه وخت کې نه رساله وه، نه ټي وي او نه ریډیو و، بیا هم د نن دور د پښتونخوا بچې یې پیژني، هر چاته د هغوی شاعري یاد ده. نو دا د دې ژبې برکت دی، دا د دې پښتو برکت دی. دغه شان رسوا صاحب سره هم چې په دغه ورځ باندې ډېر زیات خلک به وفات شوي وي، ډېر خلک به خاورو ته کوشوي وي. خو تاسو ته ما ووایي چې به تاسو ته پته وي چې د 40 نه به زیات نه یاد شوي او رسوا صاحب به یادېږي چې تر کومې پورې ژوند وي د هغوی نوم به یادېږي. او د اول خان رسوا ادبي تحریک دی که نه، دا یو رښتیا خبره ده چې یو تحریک دی، ځکه چې دغه ملګرو جوړې ډېرې زیاتې اوږدې شوې، د دې ډېر زیات کار وکړ، دې کتابونه هم چاپ کړه، د دغه تحریک لخوا ډېر کتابونه چاپ شو، 40 کتابونه تقریبا چې چاپ شو. او مونږ هم ویاړ کوو په دې باندې، مونږ هم چې راځو او د رسوا ادبي تحریک د بلنې نه خبر شو چې هلته پروګرام دی نو تاسو یقین کړئ چې په هسکه غاړه مونږ راځو دلته. په اخري کې زه 2 شعرونه وایم، په هغې باندې خپلې خبرې راټولوم. یو شعر دا دی چې مختلف 2 شعرونه دي چې په ځینې خلکو به د مرګ نشي پیرزو، په ځینې خلکو به د مرګ نشي پیرزو، قانون دی نو بس خاورو له پیدا دی هر وجود. په ځینې خلکو به د مرګ نشي پیرزو، قانون دی نو بس خاورو له پیدا دی هر وجود. او بل یو شعر هغه دا چې دا خاص کر د رسوا صاحب دپاره چې دا حقیقت دی چې پنکار نه مري، پنکار ژوندی وي. دا حقیقت دی چې پنکار نه مري، پنکار ژوندی وي. دا حقیقت دی چې پنکار نه مري، پنکار ژوندی وي، د مرګ نه پس به هم ښاغلی قلمکار ژوندی وي.